دیروس وال کړه دی چې یو سړی د خپل خزه طلاق کړه او دا خزه بچیری اوس هغه خزه خپل مور سره وسیږي او غریبی حالات هم دي نو دې زکات ورکولی شي دې طلاقې شوې ښځې له که نه ځکه چې څوک نشتي چې به یې خرچه وکړي. الجواب اول خو دا مسله یاده ساتي چې خاوند ښځې له زکات نشي ورکولی. ولې د هغې خرچه به خاوند لازم دي؟ ښځه خاوند له زکات ورکولی شي که نشي ورکولی شي؟ ولې هلته خرچه پې لازم نه ده؟ نو اول خو دا مسله یاده کړي. اوس راځو چې ښځه طلاق شوې دا خو موږ هغه ښځه ذکر کړې چې د خاوند په نکاح کې ښځه طلاق شوې ده نو بیا دوه حالات دي. یا خو دا ښځه داسې طلاق شوې ده په داسې طلاق چې هغې ته رجعي طلاق وایي او په عدت کې ده، یعنی اولنی طلاق او یا دویم طلاق رجعي ورته په دې وجه کې چې دې نه بعد ښځه واپس کولی شي او عدت په دوران کې ده. دویم حال دا دی چې یا به ورته درې طلاقه ورکړي، طلاق بعین او یا به خلع شوي او یا به عدت ختم شوي. که چېرته د اولنۍ حال وي، زما په دې خبره به تاسو رسېږي که نه، که چېرته د اولنۍ حال وي چې داسې طلاق ولې ورکړی دی چې اولنۍ دی یا دویم دی او ښځه د عدت په دوران کې ده، نو بیا ولې زکات نشي ورکولی؟ ولې؟ ځکه چې هغه لا د ده ښځه ده، هغه لا د ده ښځه ده. او که چېرته داسې طلاق وي چې طلاق بعیني یا عدت ختم شوی د عدت نه وتي، نو بیا ولې زکات ورکولی شي که چېرته دا د زکات حقدار وي؟ ولې؟ ځکه چې دا اوس د ده ښځه، د ده ښځه نه ده. والله اعلم.